د ورزشي ټولنیزو سیاسي او نورو جالبو معلوماتو لپاره د افغان اپډیټس یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. روژه نیول د الله پاک د رضایت او ثواب ترڅنګ نورې کومې ګټې لري؟ په دې وروستیو کې یوې څېړنې ښودلې چې روژه نیول د انسان عمر اوږدوي. خو څنګه؟ دا چې څه ډول په دې ویډیو کې موږ ټولې خبرې درته یادو. د سلام په وړاندې کولو سره له افغان اپډیټس یوټیوب چینل څخه مو یوې نوې ویډیو ته هرکلی کوم. په انګلستان کې یوې څېړنې ښودلې چې روژه نیول عمر اوږدوي. خو څنګه؟ په نیمه ورځنۍ روژه کې د خوراک څخه پرهیز کیږي، خو د کالوري نه لرونکو اوبو او مایعاتو د څښاک سپارښتنه کیږي، په ځانګړې توګه په ګرمه هوا کې. د یوې نوې څېړنې موندنې ښیي چې په اونۍ کې 2 ورځې نیمه ورځ یا په منقاطه بڼه روژه نیول او د 14 نه تر 18 ساعتونو پورې له خوراک نه ډډه کول ښایي د زیاتو ناروغیو له درملنې کیلي وي. دغه څېړنه چې د نیو انګلند په طبي ژورنال کې خپره شوې، د وینې د فشار کمیدل، د مغزو سم فعالیت، د وزن کمیدل او د عمر اوږدوالی د دغه ډول روژې د ګټو څخه ګڼل کېږي. ډاکټران له اوږدې مودې راهیسې خپل مراجعین د زیاتې چاغۍ، شکرې، قلبي او سرطان ناروغیو د درملنې لپاره خپل مراجعین نیمه ورځې یا منقاطه روژې نیولو ته هڅوي. په دې ډول چې هغه 2 ورځې چې روژه نیسي باید د 500 کالوریو نه زیات انرژي وانخیستل شي. په دغه څېړنه کې شاملو پوهانو ویلي دي چې په خوراک کې وقفه یا په بېل عبارت په اونۍ کې 2 ورځې روژه نیول د دې سبب کېږي چې د بدن سلولونه د خپلو غوړو له زیرمو نه استفاده وکړي او د بدن متابولیزم ښه شي. د دې څېړنې په نتیجه اخیستلو کې د جاپان د اوکایناوا جزیرې اوسېدونکو ته اشاره شوې چې د عمر په اوږدوالي مشهور دي. دوی کې ناوا خلک د کمې انرژۍ او کمې کالورۍ لرونکي غذاګانې خوري او اکثر د خوراکي توکو نه په روژه کېدو عادت دي، خو مایعات استعمالوي. تر دې دمخه یوې بلې څېړنې هم ثابته کړې وه چې په متفاوته توګه روژه نیول د انسولین په وړاندې مقاومت ښه کوي او له دې لارې د شکرې په مرض اخته ناروغان د بدن د وینې شکره ثابته پاتې کېږي. د یوې بلې څېړنې له مخې دغه ډول روژه نیول د مغزو د فعالیت د ښه کېدو سبب کېږي او له سټرس په مقابل کې د بدن مقاومت زیاتوي. خو په نیمه ورځنۍ روژې باندې عادت کېدل یو څه مشکل دي، په ځانګړې توګه د هغو خلکو لپاره چې په 3 وخت غذا خوړلو روږدي دي. څېړونکي همدا شان وایي چې دې ډول روژې نیولو په لومړیو اونیو کې کېدای شي خلک د لوږې، بد چلند، بدخلقۍ او همداشان د تمرکز د کموالي له ستونزو سره مخامخ شي، خو د هغوی په وینا له څو اونیو وروسته دوی د دې وضعیت سره عادت کېږي. دوستانو، که دغه ویډیو مو در سره خوښه شوې وي نو لایک او شیر یې کړئ، او که زموږ یوټیوب چینل مو در سره نه وي سبسکرایب کړی نو همدا اوس یې سبسکرایب کړئ څو راتلونکي کې د افغانستان سیمې او نړۍ له تازه، زړه پورې او وروستیو معلوماتو او خبرونو څخه باخبره اوسئ. د افغان اپډیټس چینل در سره سبسکرایب کړئ.